ایرول سره خبرې وکړې، ویل یې د هغه اعتبار په حساب چې دوبۍ کې لري کولی شي مال واخلي او ډېر ضربه ځواب راکړي. ضمانت باید څنګه کېږي؟ بالاخره یوه چاره به ورته وکړو. هسې نه هم چې اعتبار مو ترلاسه کړ، تر یوه کاله پورې به له ټولو ستونزو نه خلاص شو. له خیره جولي دی. څه شوي؟ کوم څه دې په ذهن کې ګرځي؟ نه که رښتیا ووایم، له تا نه مې دومره تمه نه وه چې دا کارونه به دومره ښه پر مخ یوسې. زه هم ډېره خوشحاله شوم چې ته مې حیرانه کړې. زه هم دا چې تاسې دواړه یو ځلې وې موخې سره ګورم نو بیا ډېر خوشحالېږم. ګرانه، موږ خو ټول یوه کورنۍ یو. زه ځم، د ځان لپاره مې لږ کوفته راوړم، تاسو ته یې راوړم. هو، هیله کوم. قورمه مور سره وي؟ هو. پول ادم ساسو د موسسې له دې کارو خبر دی. ولې ارزلي هم دا پوښتنه رانه کوې؟ خو لورې، لږ راته بل ډول ښکاره شو نو ځکه. نه، هېڅ اندېښنه مه کوه، هغه خبر نه دی. خو فکر نه کوم چې بد غبرګون وښيي. دارو موشا، صبر اورورا، بس نه وای مې دوه کسان دي چې دا کاروبار کوي. یو تل ناروغانو سره فکر کوم بل ډاکټر دی. ډاکټر له کار شړل شوی. نومې څه دی؟ ډاکټر ورته وای خو نوم مې ورته نه دسته. د بل نومې څه دی؟ هغه بل د روغتون کارونه مخته بیایي، مالی کارونه، او هغه بل ناروغان سره سروکار لري. نومې څه دی؟ لقب یې توپال دی، یوه پښه یې ګوډه ده. تر اوسه مې نوم نه دی اورېدلی. او نور؟ نور نه پوهېږم وروره. دا پرېږدئ چې لاړ شي. لاس او پښې دې ښکلو، ما مه پرېږده، مورو مې وژني. که ستا بډورې د چا لپاره ښه وي، ژوندی به پاتې کېږي، پرته له هغه نه چانس نه لري.
اتا سو دلتا سکوی؟ ویلی چه نوکریوال بدل شوی دای غختل می چه پوشا اخانو تاسو کل کار پیل که؟ دو ورځې مخکې میرمنې د نوکریوالۍ لپاره راغلی یم. سمه ده، تاسو ته به وروسته د نوکریوالۍ لیست درکړم. ریختیا وایا، دا ځای تا ښه ګڼلی و یا او که کور نه لري؟ ولې خوښ ته نه شو؟ یو ډېر ښه ځای دی، خو زه ځان په داسې ځای کې ارامه نه احساسوم. زه ځان ارامه ګڼم. زما اپارتمان تشې کوټې لري، که وایې ستا لپاره به یوه کوټه چمتو کړم. اپارتمان زما لپاره خوندي نه دی. څنګه دې چې خوښه ده؟ کله مې چې پلار و هغه هم همداسې ویل. خا د تتار کورنۍ څنګه ده؟ دا ځلې غواړې چې د خیر یو کار وکړې؟ پرېږده چې فکر وکړه. ښایي چې د ځنګلونو په خلاف یو سازمان جوړ کړي. نه نه نه، یا غواړې په ترکیه کې د رسنیو لویه موسسه جوړه کړي، په دې کار به موږ پرمختګ وکړو. او یا به د دې غوښتونکې وې چې خلک زومره ژوند وکړي چې هیڅ ونه مري او تل دې ژوندي او هغوی ته کار وکړي. نه، دا ځلې په رښتیا هم د خیر یو کار کوي. نو ووایه دا د خیر کار څه دی؟ موږ یوه موسسه جوړوو، پولاده، د شخصي وسله والو په ضد د مبارزې موسسه. سبا ته عمومي جلسه لرو. چا سره دا موسسه پرانیزې؟ زه، ایجا، فواد او یلدز بنسټ ایښودونکي یو. د وخت په تېرېدو به کسان ډېر شي. ته خو پوهېږې، د فواد مېرمنې ځان وژنه وکړه او اسلم زما د پلار وه. بیا مې فکر وکړ چې له خپل کاکا سره دې مشوره وکړه. هو، هغه هم ویلی چې له تا سره مشوره وکړم. هر یو وایي چې له پولاد سره مشوره وکړه، نو ځکه خو دلته تا ته راغلم. پولاده، هر یو یعنې ایجې او فواد هم همدا وویل. هغوی غواړي چې زه یې درسره ومنم. هو، خو ولې په غوسه کېږې؟ په غوسه نه شوم. آهو، ته هوښیاره جلۍ، دا چې ته باید څه وکړې زه یې درته نه وایم. خو ته تلې یې سپي ته دې غوښه ورکړې او ورته دې ویلي دي چې غوښه دې وساتي او غواړي چې زه درته آفرینې ووایم. پولاد، هغوی د وسله والو کاروبار نه کوي، اوس خو یې هېڅ نه کوي. او ته لا همدا تورونه ورباندې لګېدلي، ستا په ضد هم لګول کېږي، خو زه یې هېڅ نه منم. د څه لپاره یې نه منې؟ ها، د دې لپاره چې تا هېچا ته هم زیان نه دی رسولی او په بدو ورځو کې دې راسره مرسته کړې. له دې نه وروسته به یې کوم، ځکه نور په دې موضوع کې خبرې نه کوو. خو هیله کوم د تتار اغلو له کورنۍ نه لرې اوسه. زه غواړم چې خلکو ته خدمت وکړم، د انسانیت لپاره. پوهېږې چې څه وایم؟ په دې کار کې څه بدي ده؟ غواړې چې د انسانیت لپاره کار وکړې؟ هو. غواړې چې د مهاجرو پالنه وکړې؟ هو البته. خو څنګه پالنه؟ په زرګونو انسانان دې لپاره چې ډوډۍ پیدا کړي او د خپلو اولادونو لپاره یو ښه راتلونکی جوړ کړي، اوس هغوی ان د خپل وجود غړي خرڅوي او له خپل هېواد نه مهاجر کېږي. دې لپاره چې بل هېواد ته لاړ شي، یعنې اروپا ته ځي، او هر کال په زرګونو کسان د همدې لپاره خپل ژوند له لاسه ورکوي. بیا هم د زرګونو انسانانو ژوند په دې هېواد کې همداسې بې سرنوشته پاتې دی. سمه ده، خو دا موضوع باید هېوادونه په خپل منځو کې حل کړي. دا هم د هغو کسانو په څېر ده چې وایي موږ د شخصي وسلو په ضد مبارزه کوو په لا ډېرې بې شرمۍ سره. نورو ته داسې ښایي چې انسان دوسته دي، خو دوی خپله د انسانانو سوداګري کوي. په هر حال په داسې موسسو کې اوسېدل ښه وي، ځکه چې لامل کېږي انسان د راتلونکي په اړه فکر وکړي همدومره.
دا کار په خپل خوا خکوم. زرکا و کاتشا تشای دی بار کردی دی تانو چوکی؟ هم دی قاچاق بار کردی دی او هم رانا پختن کوی چی چوکی؟ دا تیل دی چا دی؟ کپو هیگه چی دا تیل دی نو مالک بایم پیجنه ما ماتې بله دې کاره خیر ونه ویني. هله نظر کوه، باید دا لارې زر له دې ځایه بوزي. تم په لارۍ کې کینه او موږ پسې راځه. هله زر کوی. سلام حکمت ورورا، دارو موشا اخه په وخت راغلی رانه ورورا، دا زما ملګری دی گرهان. سلام اخه خوشاله شم گرهان ورورا. زم خوشاله شم. مهربانی وکئ کینئ، تاسو چای څکئ؟ والی نه ورورا. ایران راته ساسه پاړه زیات ویلی. اخه څه یې درته ویلی ورورا؟ گرهان سیاسی علوم وایي، د هیواد په مسایلو سیاسي باندې ډېر پوهیږي. او همدا چې ما ستاسو کیسه ورته وکړه نو لیدو ته مو راغی او ما هم دلته راوستو. مونږ هم احساس یو، خو د هیواد حالات خراب دي. لکه تل چې داسې نه و. پوهیږې چې څه د انسان وینه په جوش اولی؟ کله چې په شهیدانو باندې بیرغ درول کیږي، میندې ژاړي او انګولا کوي، او پلارونه هم اوښکې تویوي. او کله چې وایي شهید هیڅکله نه مري، مونږ څه کولی شو؟ زمونږ احساساتو څه کولی شول؟ همدا چې مونږ سرکته راووزو، یا به خپل ګاونډي ته په بده سترګه وکړو، او یا عسکري ته په خپله خوښه ځو. باید حکومت ته ورشو وروره. څه چې تاسو وویل سمه ده، خو زمونږ غږ به هلته څوک واوري؟ که ګاونډي ته هم په بده سترګه وګورو ستونزه جوړیږي، او یا که ځوانان هم په خپله خوښه عسکري ته لاړ شي، بیا داسې فکر کوي چې کومه ستونزه نشته. پوهیږې اصلي خبره په څه کې ده؟ روزل شوي سرتیري له اردو سره په جنګ اچوي، نه له ترهګرو او یاغیانو سره. هغوی نه شپې ته ګوري او نه ورځې ته، په داسې حال کې چې یو دښمن هم په مخ کې نشته. د انسان زړه دومره روزل شوي عسکرو ته هم سوځي. هیوادونه د ترهګرو په ضد پیل تشکیلات جوړوي، او موږ دا تشکیلات په خپل لاسو مو له منځه وړو. همدا چې سږ کال زموږ څومره ځوانان له منځه لاړل. ورورا ستاسو مقصد څه دی؟ مقصد مې دا دی، مونږ خپل منظم تشکیلات درلودل، او موخه یې هم یوازې له ترهګرو سره جګړه کول ول. پوهیږي مونږ استخبارات او ډېر وسایل درلودل، او داسې څوک چې په دې برخه کې تجربه لرله. او کله به یې چې وخت راغی، هماغه کسانو به هر چیرته چې ترهګر پیدا کېدل همالته به یې ټول له منځه وړل. خو اوس هغوی چیرته دي؟ هغوی ټول په زندانونو کې پراته دي. ولې؟
یعنی هغوی کومه تیروتنه نه ده کړې ده، خو کیدای شي چې تیروتنه اصلاح شي، تنظیم شوي سیستم له منځه وړل کیږي. د ترهګرو د وژلو همدا لاره وه؟ نه، دا ویرې اچونې سره د مبارزې لاره وه. داسې د ترهګرو سره مبارزه نه شي کیدای، دا د مبارزې لاره ده. تر څو چې ټول هیوادونه یو ځای نه شي، ترهګر له منځه نه ځي. دا د یوې ورځې ګټه ده. باید وسلې واخلو. اخلو یې، تر ټولې خیبې واخلو. ګټه ښه شی ده هاکانه، خو په بدل کې څه ورکوو؟ موږ هم کلونه خدمت کړی، همدا بس نه ده حسینه. تا سوای ټانکرونه څنګه ورک شوي دي؟ باور وکړه چې هر څه ورک شوه ماماتي. ټانکرونه له بندره ووتل، خو اوس نه ټانکرونه شته او نه زموږ کسان شته. کیدای شي زموږ په ضد یو لوی عملیات په لار اچول شوی وي. اوس موږ څه وکړو ماماتي وروره؟ پرېږده نو رازیلا، بل څه یې ونه شو کړی. اوس غواړي چې هغه زما تیل غلا کړي. دا خو د دولت کار دی، هر څه چې وغواړي هماغسې کوي. پوهیږم د دولت کار نه دی، که دولتو کار مو ستونزمن کېده، دا د بل چا کار دی. غواړي چې موږ ته ماته راکړي. وروره، باید بیلو ته مو ګل نه وای لیږلی. ګوره څومره تاوان مو وکړه. نواز با، موږ خپله ور شو او حق به مو ورنه واخلو. شریکه، ته هم د ټانکره غوندې چیرته ورک نه شې. تر اوسه مې د مالیې لپاره درسره خبرې نه دي کړې. ای شریکا، له دې نه وروسته ستا سلطنت خلاص شو. اوس نن زموږ خپل رئیس راغی او ستا شراکت خلاص شو. له دې نه وروسته ښاغلی کمال بندر اداره کوي. په لیدو به خوشحاله شو. زه یو د ورورې نصیحت درته کوم، که میرمنه لري دلته رانولې پوه شوې، کمال به درته د سترګو لاندې پټه کړي. دا چې موږ له دې بندر نه ګټه واخلو ډېر ښه کار دی. غواړم تاسو ډېر کار وکړئ او خپلو پخوانیو مسؤلیتونو ته د تل په څېر دوام ورکړئ. وینې چې سر له اوسه حکومت کول پیل کړل، د ده مخکې شریک بنه وایي. نه غواړم څوک زما د پرېکړې په اړه فکر وکړي. ته پوهېږې چې زه یو ځلې خبره کوم. ستاسو په خبره مې باور نه راځي. ته هغه کار وکړه، بیا وروسته خبرې کوو. بیا هېڅکله زما کوټې ته په دې توګه رانه شیږي. ته د لیدو وخت مو غواړم، خو نه را کوي. کېنه ژي، کېنه، په کراره کراره خبرې وکړه. څه خبره ده؟ پلاره ولې ما سره داسې کوي؟ ولې هغه چا چې دوکه راکړه زه یې ووهلم، او هغه څوک چې د هغه له امله مې خپله وریندار ووژله، د هغه ملاتړ کوي د څه لپاره؟ ایژې په هوش راشه. ستا او د تاتار کورنۍ د ژغورنې لپاره چې هر څه مې وس کې وي کول. پلاره، نه غواړم چې دا ماشوم نړۍ ته راوړم، نه غواړم چې بیا د کمال مخ وګورم. زه هم ستا پلارې مې ژې، باید په دې پوه شي چې هېڅوک هم ستا په څېر په ما نه شي پوهېده. کمال زموږ د کورنۍ له ټولو رازونو نه خبر دی، په سړه کې نه شو پرېښودی. او دا چې ما باندې څه تېرېږي تاسو ته هېڅ ارزښت نه لري. زموږ د کورنۍ راتلونکی
ستا تر احساساتو ډیره مهمه ده. ته نن داسې احساس کوې او سبا ته هیروې. په دې نږدیو کې مورکې کې بیا به هغه وخت په ما باندې پوه شي. تاسو سمه خبره کوئ، زه زر مور کېږم، خو نه تاسو باندې ځان پوهوم او نه من بخم. یوازې راغلی نوزاده، په موټر کې کینه کنه سپک بشام. ووایا دې زړه سره غوښتل دې چې ما سره وګورې. یو ځلې زما سترګو ته ښه وګوره، ووایه چې کوم ځای مې د زړه سر ته پاتې کیږي. زم په ځوانۍ کې بیخي ستا غوندې وم، خو انسان په بوډا کېدو سره نور هم بې ګناه ښکاري. دا ووایه چې زما تیل چیرته دی، زه دا نه غواړم چې دومره زر بوډا شې. ماماتی غواړم تا ته یو څه ووایم. په ډاډه وایې؟ ته خو بیخي نمکش دیوال غوندې. ولې زه یم اخیستونکی؟ غوښتل دې چې ما نه حق واخلې، ویل دې چې بندر کې اجازه نه درکوم. اوس زما ټانکرونه ورک شوي دي، پتا شک لرم. ته ډېر زړهوار یې او زه ډېر ناپوه یم. څه خبر چې چا اخیستی؟ کله هم تا دې داسې کار شاته زما نوم اورېدلی دی؟ نه. ماماتی که چیرته زه دا کار کوم، بیا دې هغه ګل په څیر چې تا رالیږلی و نو د لیدو لپاره یو وخت ټاکم. زه بې لوستلو لاسلیک نه کوم. پوهېږې چې تا نه زه څه غواړم دې زړه سره؟ همدا چې موږ سره شریکان شو. ته دې خپل رئیس پولاد علمدار نه تیر شه، سیره به دې له خندا ډکه کړم. ستا په دې خبرې خندا راځي. نو تم تا تاروغلو خوشې کړه او راشه له موږ سره یو ځای شه د زړه سره. کیدای شي چې کومه شپه سره کینو. سمه ده، د زړه سره. پوهېږې د ښاغلي داود لپاره د بندر او ځمکې کار ډېر ارزښت لري، خو له بده مرغه دا سړی مخه نیسي. همدا سړی دی؟ ها. د دې سړي ټول ژوند مو وڅېړه، خو څه نه وه. اوس تاسو له ما نه څه غواړئ؟ پس زه دې یو ثبوت پیدا کړه. دا مسئله ښاغلي داود لپاره مهمه ده. که کوم منفي ټکی پیدا یې کړه، کیدای شي په ځوانۍ کې د کوم ګوند سره تړاو درلوده، ښایي په ویره اچونه کې لاس ولري. دا په تاسو پورې اړه لري. زه به یوازې د ورځپاڼې سرلیک جوړ کړم، نور ستاسو کار دی. یو ځلې به وګورم چې هر څه مې له لاسه وي کوم یې. رئیس په دې کار کې دوه مهم کسان لاس لري، یو ته ډاکټر وایي او بل ته توپال. نو هغوی په کوم روغتون کې عملیات کوي؟ ما یوازې هم دومره معلوم کړو وروره. موږ یې نخم نه لرو او نه هم کوم بل څه، هیڅ هم نه لرو رئیس. پیدا به یې کړو عبدالله، یو ډول به یې پیدا کړو.
آپ چل آئے وہ وائی رہی سا تچھن گئے خائم رہی سا لامنگ سارا سنگ گئے کم استن سارا میں سشے ودا نا نو زم خائم رہی سا پام کھاو آپ چل آئے سامدا سامدا رہی سا غواړه چې مانه سه پوښتې عبدالای نه زه کومه پوښتنه نه لرم نو بیا سمه ده ما خو تا تمایلی و مارا چه پوند د نتوانه یې ارتکی لري هغه به د څلورو تنو په ژغورنې لګیا شي او موږ به په اسانۍ سره خپل کارونه تر سره کړو پوه شوې مورا ښاغلی بدري تا خو ویل چې هېڅ ستونزه به نه وي موږ خو پلا تر هغه ځای راوسته اوس به د دې دومره تاوان څوک ورکوي هغه اسانه ده دا درې یا څلورو بډوډو پیسې به تاوان پوره کړي که دومره اسانه وي نو پیسې نه اول ته خپل بډوډۍ ورکا بعد پوچھ چې دې کار نه موږ ستاسو په برابر پیسې لاسته راوړو ښه نو په دې کار څومره پیسې دي ته څه فکر کوې د انسان د بدن غړي ارزانه دي ته د پولاد علامدار زړه ور نه وباسه بیا چې دې هر څومره پیسې په کار وي زه یې درکوم موږ په دې دېرش کلونو کې کوم کارونه وچې ومنه کړل پولاد نو څه دی دې هغه زړه خپه هر څه چې دې په کار وباسم الگ فکر وکا دا سے ور ہچا تا نہ ور کول کی گی اخو ویرے گم ویرے گی ولے اپا تا بہ سم نہ کی گی ایز دری خبر تا تا ڈڑ در کو اور اس تلاغ اور اس تلاغ نہ چھ پیاو بڈوڑی بانی با شوندو کی او چا تا چخپل بڈوڑی ور کبی ہاغا مور تا اڑتیا لری ہاغا بٹول مر تا تا دعا کبی ہاغا موس مجبور دے چے او بڈوڑی ور تا پیدا شی اتے وس ڈیر پر مختک کڑائے هغم په یو بډوډی راځي دی او ته غواړې چې په داسې حال کې الله ځانه نه شکري وښیې که څنګه خو هر څوک یو شای وایي وایي چې په یو بډوډی د انسان عمر لنډیږي که په داسې فکرونو کې اوسې بیا مړ کیږي ما غوښتل چې فرصت درکړم ته باید د خپلې مېرمنې او اولادونو په اړه ښه فکر وکړې لږ صبر وکړئ ما ته څومره پیسې راکوئ استاد وزید پڑھ بڑھتا ہوا ہے شپاک زرہ ڈالر بدر کی اخا غلط ہوں جا میر مناسو تا اجازہ دا چراشی خانو زی ویرم چراغ لا اور آزی میرا بانی ہی لکم میرا بانی اوکے خا غلط ہوں جا ما یو سبوت پیدا کرے ایسا کمی اغختل چی تاسو سارو گورم میرا بانی میر مناسو لکه څنګه چې ما ولیدل د روغتون په اسنادو کې هم هغه موضوع ثبوت شوی و یعنی په راپور کې لیکل شوی دی یو مناسب بټوټی په لټه کې دی او پیدا کړی هم ده د چا دا هغه کس نوم او نښانې مې یاداش کړ مهرباني وکړئ له تا نه ډېره زیاته مننه میرمن اسو ښاغلی چا یا قهوه غواړي چې درته راوړم او وروسته یې راوړه وروره اوس باید لاړ شم هر څنګه چې ستاسو خوښه وي ښاغلیه ښه ووایه چې ستاسو خوا ته څه خبرې دي ګرانې ډېر وخت کېږي چې خوا نه خبر نه لرم څه خبرې به وي نه وي څه نشته هر څوک د فوت په باره کې خبرې کوي ښه نو څه خبرې کوي امدا چې په نجونو باندې څنګه مینېږي او هغوی سره څنګه مینه کوي او بیا یې څنګه خوشې کوي مینه ده نو زیو راځي ګرانې تا خو یو ځل مې ونه ویل چې ما سره مینه لري بیلو ته ګوره خلک څنګه مینه کوي څو ځله مې درته ویلې چې زما خوښېږي یعنی چې زه تا باندې ګرانه نه یم ګرانښت یعنې څه ستا هغه ملګری په دې ورځو کې څه کوي
بیکاره دی خیرت خو به وی خیرت دی خیرت دی زما یو نوی ملګری دی لږ زی دې غوندې دی او غواړم چې لږ نرم شي او به ګورم ووایه دا مساله د ژوند او مرګ مساله ده لا پایل نه راته هر څه ووایه شریکه چې دلته څه خبره ده خو زه څنګه پوه شم چې څه خبره ده زه خو په هیڅ هم نه پوهیږم شریکه تا زما غوندې نوی کار نه دی پیل کړی ما ته ووایه چې په دې کار کې د چا لاس دی ماماتي وروره همدا چې تاسې د بندر پیسې بیلوت ته ورنه شریکه تا زه سم نه یم پیژندلی زه د چا په لاس راسیک نه کوم پخلې کوم په مرمۍ به دې ووهلم وایم چې دغه سړي نوم راته واخله ابراهیم ولید ته له ابراهیم سره څه کار لرې وروره بازار د هغه په لاس کې دی باید پوه شئ چې د هغه د اجازې نه پرته هیڅوک بل کار نشي کولی ته مالته ورغلی وې او زما د ژوند سودا دې وکړه ما ته یې وخت راکړ ویل یې فکر پرې وکړه ویل یا به له ما سره شریکېږي او یا به زما د دښمن سره بیا نو تا څه وویل زه ستاسو د مشورې نه پرته ماماتي ته څه ویلی شم دا شرکت ورسره ومنه هیڅ ستونزه مه جوړوه ته یوازې د ټولو مالونو د لږ معلومات مخترع کوه او بس هم دومره ښه سمه ده ښاغلی ابراهیم یعنی چې ابراهیم زما مال اخیستی هغه په وړو کارونو کې هیڅ کار نه لري نو چا اخیستی دی چا آکان آکان دې وویل ما ته ګواښ کول په دې معنی ده چې تاسې ماماتي باش ته ګواښ وکړ بې ځایه ماته ګواښونه مه راکوه ما له ابراهیم سره خبرې کړې له دې نه وروسته به موږ کارونه مخته وړو دا موضوع ما ته هیڅ فرق نه لري خو دا خبره به ماماتي باش ته څوک وکړي هیڅوک به یې ورته نه کوي څنګه چې دې کار ته راغلې همداسې به ځې خو ما هیڅ بل داسې کوم کار نه شو کولی بیا ته ورغلی او د لږ ځایه وخت دې ورته وویل که نه هو مې وویل هو زه دې خرڅ کړم ښاغلی ماماتي ما هڅه وکړه چې تاسې پوه کړم خو تاسې زما خبرې ته هیڅ غوږ ونه نیوه ښه یعنې زما زور پرې نه رسېږي خدای دې نه کړي دا خو داسې کوم سین نه دی چې ته پکې لامبو ووهې او ویې نه شي کړی شریکا پلوانډ دې د نوزاد په نامه کا لا تاسو زموږ کار پای ته ورسېده او دام دا هغه نښانې دي چې غواړي خپل بډوډي خرڅ کړي پوهېږې چې عملیات چېرته ترسره کیږي یو څو ځایونه خو مې پیدا کړي دي
خای په خانی رختونه نوی او داس زینه چې حالت بل کار نکیږي او خای کوم پټ رختونه نوی زنده په هګم ځان اروغ بارو مرو من خپل مخه ته ورسوي مان نه کاو تاسو یو مهم کار وکړ میرمن اسو د ژوند دی هغه د پته راکړه اوسو والے مونږ سره دومره مرسته کوي زما په ان چې دواړو خواو ته کار کوي خو هغه مونږ په ذات کوم کار نه دی کړی اوس لپاره هغې ته اړتیا لرو او تاسو هم په هغې خپل ټول باور وښئ که یې کوم منفي حرکت وکړه بیا ډاډه اوسئ چې هرومرو به خپله رسوا شي گرانا ادا خزه ډیره جادو غریفی اګوره دا موضوع څومره لوی کړه هاسې خو نه دی وایم دا خی خو یې جانې بولم شتا چې هیڅ کله جنگ مکه وای بلکې مینا وکې گرانا سمه ده پوښوم دلته نه خغره فوت اګوره ستا په څیر څومره ستړي کوون کې د هیل دی زه ټول ته خره خلاص وایم خره غلی پنړې کې 350 میلیونه میله وسلی اشتاول دې جملې نه شپږ سو پنځوس میلیونه د دې وګړو په لاس کې د شپږ سو پنځوس میلیونه شخصي وسلی دي ملګرو خداکاري په زیان باندې پای ته رسیږي او نن هغه وسلې چې تاسو ځان ور باندې ساتئ سبا ته به مور باندې اول خپل نه ووژل شي مام خپل پلار د همدې وسلې په واسطه له لاسه ورکړه او نور نه غواړم چې خلک داسې درد وزغمي په ترکیه کې هر کال 3000 تنه د شخصي وسلې له امله له منځه ځي او د څېړونکو له مخې په ترکیه کې په هر سلو تنو کې 10 تنه هر عمر ځان سره وسلې لري درنو ملګرو مونږ هم غواړو نن عمومي افکار په دې اړه پوه شي چې هره وسله کېښودل کېږي یو ژوند باید وژغورل شي له تاسو نه مننه کوم ښه نو ملګرو ستاسو له راتلو نه ډېره مننه کوو ژوندي اوسئ میرمنه هو یوه شیبه وایي د فواد میرمنه ځکه ځان وژنه وکړه چې تاسو له هغه سره اړیکه درلودله نه ما سره اړیکه نه لري دا خبره دروغ ده خو دا خبره د تاته راغلو په شخصي ورځپاڼه کې خپره شوې مهمه نه ده بیا هم درته وایم چې دروغ دي زه له فواد سره هیڅ اړیکه نه لرم نه مې درلوده او نه به یې ولرم کې دا شی اوس لري تراشه راشه څه خبره ده دا څه ډول پښتنه کوي څه خبره ده ته څه کوي څه کوي ما پرې ده څنګه دې تاسو راځي بیا ما واځي او پښتنه وکړه زنو لاړشه خبره الله نو سره ځان وایي زرزه ورور نور چای غواړې نه جمیله باسه ډیر زیات شو سو ورځ کېږي هغه ناراضي دا يم پتا ما کې نه د انسان په څیر خبرې وکړه دا څه معنی لري حاسم ما صاحب خراب دي ځکه نه واژنم دي ما څه ویلې دي ورور نن څنګه احساس کوي خاغلی حالو ژوندی اوسی میرمن ډاکټر نن ښه احساس لرم فشار مو عادي دی ښه شوی ښه نو څه دی یو سلو دېرش پر نوي خو قدم لږ څه لوړ دی ځکه خو یم چې کله کله زما زړه رپیږي په دې عمر کې عادي دی زما په عمر باندې څه شوی کوم څوک چې زما په عمر کې دی
او دی اولادونو زیختنان شوی دی و ماشومان لری. تاسو ماشومان لری؟ نه. ولی؟ نصیب ده نو. اصوک چه زمان خواخی ده دی مورمه نخواخی ده، اصوک چه دی مورمه خواخی ده زمان خواخی ده. انو تراته وای چه وز بزده چه سر خواخشم. ڈاکٹر صاحب تو سو دانی اولادون لری؟ نه لرم. خیرات خوبی؟ دسل پارا نصیب دینو اڑے ربا خانہ غواڑم انا میں غختل چستاسو شخصی جون کی کم سو آیم نا خدا دین کوی ازم چوک پیدا کبا سے خبر ورتا شروع کم نا تاسو ڈیری خوگی خبر کوی اور سب مولی دو تراشم ڈاکٹر صاحب کے دشنم دیرا تو ہوئے ایلوان وای تو با خدا راغل بیر تا بلاڑ شو از دا سیا و خزم پیدا نکڑا اچنگے عمر ابا زخیم زوی جان خود بیخی بل ڈول شوئی خیرت خوب بی ایس پختنا مکا عمر ابا اجلی ورا کشوا چو رازی کی گی چو ورزم خونه ای گورم خیر دی چو ودی نلی دا زویا پنلی دو خمین نکمی گی نا عمر ابا پا دی موضوع کی کما خبر ندا ما ور تخپلی خبری کپلی او غختل می چی موضوع جدی ونیسم او دزر خبری می وکم چو ورا کشوا ده هم دیل پر دیر خفایم که تاب ما غیب وزل تا سیاسی او تاریخی مسائل ویلی وی نو هغه بم ویری دلی وی زویا خود داسی او مساله می نه یاد کړي یا وزل یک مود تذکری خبری سره وکړي زوی لک څنګه چی هم داسی به ځان خو ولای وو از ډیر ویری دم چې ونه ډار شي خو کینن پټ کی سبا ته خو خامخه خبری کی کنه چې کوش دا مو کړي وای بیا می ورته ویل پدی خبر ازان پوکا چستا پدی منطق سره به خلق په دوه ورځو کې بل نن طلاق واخلي پوشویک ما جان زویا اخو ولی مرابا ایڅ کوم د کوم چا ایب لمنځ نه شی وړای خو کله چې انسان یو بل سره جول راشي بیا ټول عمر یو بل سره تیر ولای شي او کوم څوک چې خبره نیک مرغی خپل ځان ته وټا کی او کچیر ته خپل نیک مرغی د خدای پاک څخه ونه غواړي او کله چې لکومې ستونزې سره مخ شي نو بیا هغوی وای چې خدای پو مک دا بدار آوستا اکمت سویا تل ما سر جمعنا وکا ده چه جمعنا و مرابا هر چنگا چیویت دی خپل اصلیت ما پتاوا اوستا پو چنگی بدا سی خلقوی چی وربان دی گران با ووسی اجمعنا کوم و مرابا اکمتا زما پویلو سر لحق جلی سر سخت چلند ما کوا یو چه نرمی ولرا